اپابل جمعه تقریر کی ما ویل جمع د یو سو مشایخ اولیا الله روحونه په جون په ایخ باندې لیدلی دا خو لا پریدا اوس یې درته نورم سختوما او په کتاب به درته ثابتوما. دلته یو دی اتر پالی ملا ورته وایي که څه وایي ورته خلک ابو نقصان نه ابو نقصان یو حال دا دی اوس ماته ځان به دې ښکاري چې زه په دې داسو د فرسټ او د دویمو نمبر علمي کسانو باندې خبرې کوم. خوس مجبور شوې زما ټولو شاګردانو کې خبرې وکړې. زه به په دې باندې تاسو ته باقاعده کتابونه ښیم چې فلانکي کتاب لیکلی دي فلانکي کتاب لیکلی دي درې څلور ورځې پس په تاسو ډاکټرې به صرف مرۍ ته باندې ما ته باندې مرۍ مې خرابه دا ټول پاکستان لګیا دی وي مفتي صاحب د ولې جوابات مرۍ مې خرابه ده چې مرۍ مې ټیک شي ته به ووایي چې زه د خونه بڼې خلاصومه ومه ویني چې ډېرې ما ته د کتاب حواله راکړي زه به درته د یو کتاب په حواله کې ده پخ دا کوم خبرې چې ما پسې کړي تاسو سوچو کې دی کې درته د کتاب حواله ده ورکړې ده چې یا پلانکي کتاب لیکلی دي یا پلانکي حدیث کې راغلی دي یا پلانکي روایاتو کې ذکر کړي دي. ما ته د کتاب زه اوس به قدر کتاب حواله درکوم او ته لا دا خبرې کوې یا لکه جا پر شا اماړې باباجي دې یاد شي دا به زه ودرې ودې پس انشاءالله خلکو ته باقاعده غزې ونښیم چې دا امباډیر باباجي زموږ د ټول تنګي دا د حضرت خواجه عبدالملک صاحب خلفا د هانیوال د حضرت صاحب خلفا حضرت حمدالله مولي چې په هغه مجلس کې نه ناستو چې حضرت امباډیر باباجي صاحب یو پنځه سوه کره تتې ته اورېدلي دي او یو اتیا کره تتې مه اورېده ټول تنګي دا تحصیلي تنګي دا علما په دې ګوا دي مشران علما چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په ایخه ملاقات کړی دی. دا به درته زه به تاسو ته انشاءالله دوه ورځې پس درې ورځې پس په دې کې تقریبا پنځوس حوالې د کتابونو ما سره دي او زه بیا د دوی زه د دوی علمیت ګورم چې دوی ما ته په نفع باندې کتابونه پیش کړي. پنځوس حوالې به درته زه ښیم. زه به تاسو ته انشاءالله درې څلور ورځې پس باقاعده غزنی ونه ښیم. دې جومات ته به زه ځمه او دا موبایل به داسې ګرځومه او زه به ویم چې دلته امباډیر مولي صاحب ناست خو اخوا الحمدلله مولي صاحب ناست خو از جمعه سره خواته کته شولې او مونږ پی نیو پی شوې او امباډیر مولي صاحب چې کله راغی نو هغه وویل چې ما د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ایخه باندې ولید او زمونږ ټول دیوبندي علما په دې باندې قول کوي. بیض الباری راواله انوار الباری راواله روح المانی راواله جلال الدین شوتی رحم الله پکې رسائل لیکلي دي. دا پوره تفصیلی بحث په انشاءالله چې زما دا مرې خوشي دوه درې ورځې کې زه تاسو ته کوم. ها نو تاسو به باطن نه مړ کوې که باطن مړ شو نو بیا به همدغه د ابو نقصان په شانتې ګرځې را ګرځې. نو د ابو نقصان په شانتې باطن مه مړ کوې. باطن چې دې کله مړ کړو په ظاهر کې به پاتې شوې او چې په ظاهر کې پاتې شو نو ظاهر علم د شیطان وو او کنه وایې کړ د شیطان علم د دې 2020 د مولیانو نه زیات راغلی دی. نو چې د شیطان علم د دې ابو نقصان او د دې نقصانیانو نه زیات دی نو چې ته ورسره عقیده د اهل سنت والجماعت زم کې ما چرته دې میدان ته ما نیت و چې زه دې میدان ته نه ورغورځېږم. زه ته صفا وې د قیلو قال دا میدان بس ما خپل درس ودرې مولیان خپل اوس به زه د دوی نه سرمونو باسم دا یاد دار. زه به ستا په سات په دوی باندې د دوی غلط عقاید تاسو ته ښیم. زه به تاسو ته د وهابیانو غلط عقاید ښیم. غلط عقاید یو طرف ته د کفر عقاید به تاسو ته ښیم چې د وهابیانو کوم اعتقاد په جلوس علی العرش کې راغلی دی او د دوی کوم اعتقاد په حق کې نه راغلی دی او د دوی کوم اعتقاد د الله تعالی د ید او د نفس او د رجلینو راغلی دی او دوی اهل سنت څومره په اشاعره او ماتوریدیان په غلطې طریقې سره په الفاظ سره یادي دا ټول اشتنې به ولا زه وایم او دا ورته بیا زما چیلنج دی دې ټولو ته دا څونه چې دي که بار دي او که در نه راغلي چې بیا داسې بکواس ته کوي د کتاب مقابله دي په کتاب سره ورته یوازې هسې بکواس ته څه جوړېږي چې تا سره کتاب په لاس کړي زما کلیپونه به انشاءالله اینه زه چې تاسو ته انشاءالله د کتاب حواله تقریر چې کوم زه به تاسو سره کتاب داسې ښیم چې دې جلد دې صفا دې جلد او دې صفا او دې بیا نه راشي د کتاب حواله دې په کتاب سره او دا یو شي نه ته نه خبر نه خو چپ کې نه کړه دا خدای ظالمه یو شي باندې نه خبر خو چپ کې علم هم به سره نشته هغه باطن خو لا پرې د ظاهر علم دې مونږ ته معلوم دي چې ته د دویمې درجې د طالب مناسب نه لري نو خو چپ کې نه کړه خو دا بیا نرشه د دې کلیپونو جواب بیا کوه او ما نیت وکړو په دغه ځای کې چې دا به صرف د الله د رضا لپاره کوم. الله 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 الله
ان شاء الله صرف د الله د رضا لپاره کوم. وصلى الله على خير خلقه محمد واله وصحبه.